د نیوز پریشن لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشئ پام وکړئ تازه لاندو مهمو خبرونو ته. روسیه وایي د طالبانو رسمیت پیژندل سملاسي په اجنډا کې نشته. روسیه وایي د طالبانو رسمیت پیژندل سملاسي په اجنډا کې نه دي شامل. دا خبره د روسیې د ولسمشر ویان دمیتری پیسکوف د چهارشنبې په ورځ خبریالانو ته وکړه. د تاس خبري اژانس په استناد پیسکوف د دې خبرې په جواب کې چې آیا روسیه به په نږدې راتلونکي کې د طالبانو سرپرست حکومت په رسمیت وپیژني او کنه، وویل په دې اړه له وړاندوینه بې ګټې ده. تر دې وړاندې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي ضمیر کبلوف ویلي و چې دوی د طالبانو د رسمیت پیژندنې لپاره د امریکا او نورو هیوادونو تګلارې نه تعقیبوي. روسیه د محدود شمېر هغو هیوادونو له ډلې ده چې د طالبانو ډیپلوماټ یې خپل پلازمینه کې منلی دی. د طالبانو د حکومت لاس میاشتې ووتې خو هیڅ یوه هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی او د دې دریځ کې د نړۍ هیوادونو په ظاهره یوه خوله ښکاري. او پاکستان کې د تیلو بیې یو ځل بیا زیاتې شوې. د پاکستان خزانې وزیر مفتاح اسماعیل وایي له شنبې 12 بجې وروسته به د پټرولو هر لیټر بیه 24 روپۍ زیاته شي. یادونه ده چې د تیر مای میاشتې له وروستیو راهیسې پاکستان حکومت دریم ځل د پټرولو بیه زیاته کړې. د نوي حکومت اعلان له مخې به په پاکستان کې د 1 لیټر پټرولو بیه 233 روپۍ او 9 پیسې او د ډیزلو 1 لیټر بیه له 950 روپۍ اضافې سره 264 روپیو ته ورسیږي. مفتاح اسماعیل د چهارشنبې په ورځ یوې خبري غونډې ته وینا کې ویل حکومت اړ شوی چې د نفتو بیې لوړې کړي. نوموړي زیاته کړه د حکومت لپاره د اسانه پریکړه نه ده، تر څو میاشتو پورې به دا ستونزه وي. له دې کبله موږ له ولسه بخښنه غواړو. درنو لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.